السلام علیکم ارشد کبیر یما امید سلام تاسو بروغ جوړی څنګه تاسو ته پته ده لاک ډاون دی هر ځای کې لاک ډاون دی بهر ته څوک نشي وتی موږ په هایک باندې راوتی یو د خپلې علاقې ته ډېره ښایسته علاقه ده ما سره نور ملګري هم دي دا شفیع الله خان زما سره ولاړ دی نور ملګري هم دي هغلته دي د هغو تعارف درته هم کوم علاقه درته هم ښیم دلته ډېر شی خلک راغلي دي په چکرو باندې راځئ تاسو ته دا علاقه هم ښایو زمونږ ملګري دي د هغو خوا راړو دا سیدان شاه بای دی دا زموږ سره راغلی دی دا سلاودین خان دی ډېر قابله لږ دی د کمپیوټر ساینس اسټوډنټ هم دی خبر ابر دے مینا والو منگا ڈیرا زیات لارو والا تقریباً 10 بجے منگا روان شیو اور فوبند 2 بجے دی ډیر زیات لار ولا ځکه په غره غره باندې موږ تقریبا شنګلې تر ورې تاسو نام ده نور الله ده د کوم ځای راغلی جی ډیرې لونه څنګه چې تاسو تمامې مینوالو دا تقریبا موږ په بارډر باندې یو ځکه دوه دې لونه نه راخته نام ده کامران الله نوم ده تاسو د یو ځای ټول ها دا ځای څنګه ده ډیر خسته ده تاسو په څه ټایم را روان شوی تقریبا وہ بجے بانی او دل تسن س ٹائم درا رسے دے 10 بجے بانی تاس تا زے سنگ ہو لگے تو نور خلق تو بس ہوے جی دل درا شی کنا او جی راشی دل تا خپل چکر ما کرو کی او خپل پروگرام سیٹ کی داونے بوتی واوری او پھلو نمے وطن دے داونے Wicket is gone, 54 Nasheed. Score for 66. Oh, one wicket is gone and 6 for 4 runs. Fine. Well, as soon as the first swing is over, I want a good shot. Awesome, very good bowling. 2 on strike and Suleiman. Oh, the 6. This time it's a brilliant good stroke. Lovely. Prime destroying, this is a good chance. Don't reflect to a good fat Nasheed. 78. Oh, the brilliant! Brilliant good stroke and 4 out. Wonderful stroke, and this time. Score 82 for no wicket this time. Lovely good one this time. Oh, nice. Good delivery. Good one. 6 for 82.